Wake up معنا پاسېدل. Wake up پاسه. Sleep معنا ویده کېدل. Sleep now اوس ویده شه. Eat معنا خوړل. Eat the meal ډوډۍ وخوره. Cook معنا پخول. She cooks the meal هغه ډوډۍ پخوي. Wash معنا وینځل. Wash the clothes جامې ووینځه. Clean معنا پاکول. Clean the room کوټه پاکه که. Sweep معنا جارو کول. Sweep the room کوټه جارو که. Turn on معنا چالانول. Turn on the fan پکې چالان که. Turn off معنا بندول. Turn off the fan پکې بند که. Change معنا بدلول. I change my clothes زه جامې بدلوم. Repair معنا ترمیمول. I repair my mobile زه خپل موبایل ترمیموم. Break معنا ماتول. Don't break the glass ګلاس مات نه کړې. Throw معنا غورځول یا ویشتل. Throw me the ball ماته بال راوله. ویډیو لایک کړئ. نور درسونو دپاره موږ فالو کړئ. ډېره مننه.